د ښځو حقوق خلک پورته ورشته کوي چې د ښځو حقوق پر ځای نشي. په افغانستان کې افغان شمولو حکومت جوړ نشي، دا نظام موږ په رسمیت نه پیژنو. آیا د بشر حقوق دغه وله که سابقه ادارې چې ورکوله؟ آیا د ښځو حقوق دغه و چې دا سابقه ادارې ورکوله؟ آیا افغان شمولو حکومت همدغه و چې دا سابقه اداره دلته موجوده وه؟ خو الحمدلله د ښځو حقوق خو عمارت ورکړله، د ښځو عفت یې خوندي کوي، عزت یې خوندي کوي، ابرو یې ورخوندي کړله. هیڅوک دونه نر په ټول افغانستان کې نشته چې یو ښځې ته په بد نظر وګوري. تعلیم ما دی د ښځو اوس هم په افغانستان کې تر ډېره حده پورې روان دی، شروع دی. امید شته چې نور به هم دغه د تعلیم زمینه برابر شي په هغه چوکاټ او په هغه طریقه او هغه تعلیم چې هغه د الله جل جلاله یې د خپلو بندګانو څخه غواړي. پر مسلمان خو که ښځې وي که نرې وي، تعلیم پر فرض دی. خو دا فرق یې شته چې هغه تعلیم چې الله جل جلاله یې د دې بنده څخه غواړي، چې هغه شرعي علوم دي، دا پر فرض دي. او نور علوم چې وي هغه خو کوم وخت ورته پیدا شي او موقع برابرې وي، مشکل نه وي، هر څوک کولی شي چې تر خپل وس و طاقته پورې علم وکړي چې نور مشکلات نه وي ورسره. ښځې الحمدلله په امن کې دي، امن به د دوی مهم وي. په سابقه نظام کې موږ ورته شي دا حالات لیدل، په نظام کې بیا کار کوو په ادارو کې، هلته به مشکل ورته پیښ شو. آیا دغه یو حقوق دي؟ اوس الحمدلله په هر ځای کې که راوځي، که یو ځای ته تعلیم ته ځي، که په یو شهد چې کار کوي، که د هغه شي راوځي، که کار خدمت کوي د بچیانو دغه کوي، په ټولو ځایو کې محفوظ ده، په امن کې ده. امید شته چې دا نور حقوق چې څه کمزوري هغه به هم د دوی حقوق په هر ځای کې ورکول شي، په هر بخش کې چې وي چې الله یې ورکړي، نبی علیه السلام ورکړي، شریعت مقدس ورکړي. عمارت خو به کله داسې کوي چې الله ورکړي حقوق، چې هغه جنرال ګرځي.